زه حیران پدیم چې خلکو صدر باندې شوی دی د علماء تندیخ کول کې مکوه بغض د علماء سره لحوم العلماء مسمومه د علماء وخی زهری لدی غیبت د علماء چې وخی دی ولو خوړی ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا د خپل رور مردار غوخه خوړل دی خوخ دی نه نو غیبت مکوا غیبت د خپل رور مسلمان غوخه خوړل دی نو چې د مولا غیبت کې د مولا غوخه دی خوړی او لحوم العلماء مسمومه د علماء غوخه زهری لدی زهری لا چې دا دی خوړی تباه و برباد شوی ته ځان د پیغمبر امتی ګڼې د قیامت په ورځ بسترګې څنګه لګیا ورسره دا به درته وایي چې ده خو زما دین خوره ده خو هر څه پرېښی و ده خو په څلور پنځه زره روپۍ تنخواه لګیا و ستا په یو لږ تنخواه ګزاره نه کېده ده په څلور پنځه زره تنخواه کې لګیا دی او زما د قرآن او زما د حدیثو خدمت کوي تا خو ځان له تجارتونه کول او بنګلې دې جوړولې ده زما د قرآن خدمت کوي او زما د پیغمبر زما د دین خدمت یې کوي او د حدیثو ولې ظالمه دی د خلکو کې بدنامه ولې بدنامه هیرونو یو ډاکټر چې څوک بدنام کی نو دا غنه بیا علاج د څوک زی نه یو ګلکار چې بدنام کچې رو ردی دیوال کو ګوی مالې والې هغه باندې بیا څوک ګلکاری نه کوي یو انجینیر چې بدنام کچې رو مالې نقشه جوړه کړې و خو نور انجینرانو وی چې دا غلطه جوړه په هغه څوک نقشه نه جوړ غټ پروفیسر دی او چې هغه خلک دی او تا بدنام کو چې رو ردا خو درو دی لس وجنی په خدای چې خیراتی ولا زسو کول نه دی چې مولا دې بدنام کسو هغه ته نه نږدې کېږي دین ته نه زده کوي بیا وایي دا دا داس چل دی دکې دا چل دی دکې دا چل دی هغه نه څوک دین نه زده کوي تاوان د چا ته ورسو مولا ته نه دین ته دین له رکاوټ شوې قرآن و سنت ته رکاوټ شوې تاوان د چا ته رسول الله مبارک ته دې ورسو د پیغمبر چینه روانه وه نهر دی مولا روان کړی تا نهر ته بند واچو ظالما قیامت پر رتبه رسول الله مبارک سره سترګې سنگ لگے الله سره به سنگ مخامخ خدرے گی د خدا الله قرآن خلقو تخا جی دی مولا کې دا چل دی او د کې دا چل دی او د کې دا چل دی چلونه په مونږ کې شته کنه ولی نشته مونږ خدا نه وایو چې مونږ د ګنا نه پاک یو او مولایان د ګنا نه پاک یو ته چې کومه ډوډۍ خورې غر سره مولا خوري که تا آرام خورې غم آرام خورې که تا لاله خورې غم لاله خورې خو ستا نه پیدا دی کنه ستا بچی دی ستا نوسی دی ستا د دې معاشرې دی کنه د بل ځای نه خو نه دی راغلی خو ته د ډن په منځ کې ولاړې هغې په غاړه ولاړ دې معاشره کې پیدا دی اسمان نه دی راغلی د خلفای راشدین مهدي